د پاکستان لومړی وزیر وایي چې په افغانستان کې ثبات د پاکستان او امریکا د بهرني سیاست لومړی توب دی. انور الحق کاکړ ټینګار کوي چې ټي ټي پی او داعش په افغانستان کې خپل بریدونه پلانوي او په پاکستان کې بیا ترسره کوي. خو سرپرست حکومت په ټینګار سره ویلي دي چې هیڅ چا ته هم اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکاروي. اسلامی امارات دا هم ویلي دي چې په پوځي عملیاتو کې داسې کسان نیولي دي چې او یا یې هم وژلي دي چې د داعش ډلې غړیتوب یې درلود او پاکستانیان وو. د کابل او اسلام آباد اړیکې ولې سړې شوې دي؟ یو باثبات افغانستان د پاکستان په ګټه دی او یا که یو ناامن افغانستان؟ کابل اسلام آباد ته په کومه سترګه ګوري؟ یو ګاونډی، یو سیال که یو دښمن؟ سلامونه عزتمندو لیدونکو، ستړي مسئ تاسو ته اودې خبرې ګورئ. زه منصور نیازی په همدې تړاو بحث کوو. راسره په بحث کې درې قدرمن میلمانه له موږ سره یو ځای شوي دي: د سیاسي چارو افغان شنونکی حمیدالله هوتک صاحب، د سیاسي او پوځي چارو افغان شنونکی کامران امان صاحب، او د سیاسي چارو بل افغان شنونکی نجیب الله جامی صاحب. تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. ستړي مسئ جامی صاحب، غواړم چې بحث له تاسو سره پیل کړم. کله چې امارات واک ته ورسېدل، د پاکستان د ایسای مشر کابل ته راغی. په کابل کې د پاکستان سفارت فعال و، او داسې ښکارېدل چې دواړه هیوادونه به ډېرې نږدې اړیکې او بل سره وپالي او دا به ولري. خو د وخت په تېرېدو سره ولې دا اړیکې سړې شوې او خبره بیا جګړو ته، اخطارو ته، پوځي عملیاتو ته، یا منفي اړیکو ته لاړه؟ منصور صاحب، نیزه صاحب تاسو ته، قدرمن جنرال صاحب امان ته، او قدرمن مشر هوتکی صاحب ته سلامونه او درناوی د تلویزیون لیدونکو ته. علیکم السلام. هغه سفر د پاکستان د رئیس فیض حامد د افغانستان سره ستراتیژیک دښمنۍ او ستراتیژیک اشتباه د افغانستان د واکمنو وه. که څه هم زما د معلومات پر اساس باندې په هغه سفر کې د افغانستان د حکومت لوړ رتبه چارواکو بیخي له فیض حامد سره نه دي کتلي، ولې پاکستاني چارواکو او چې په هر ادب او هر دریځ باندې سفر ترسره کړی و، دا د افغانستان سره دښمني او د اوسني حکومت د مشروعیت پر ضد باندې یو ګام چې بل وخت باید له دغسې اشباهاتو څخه ځان ساتنه وشي، ځکه دا مسایل په سیاست کې د شمار او د سنجیدګۍ وړ دي. دویم بحث دا ده چې نظر صاحب، زموږ ګاونډیان په ټوله کې په ځانګړي ډول پاکستان هیڅکله یو قوي متحد او واحد افغانستان چې هم له سیاسي اړخه واحد وي، هم له ملي اړخه متحد وي، هم ملي او سیاسي اجماع د مرکزي حکومت په مشروعیت او اډانه باندې موجوده وي نه غواړي. دا د پاکستان له ایجاد څخه تر اوسه پورې ثابت شوي دي. د دوی د کرنیلانو دریځونه، د جنرال حمید ګل دریځونه، د اسد دراني یادښتونه او لیکنې، او د افغانستان د حاکمیت پر ضد باندې د دوی بیا بیا کودتاګانې په یو او بل شکل باندې دا تاریخ ثابت کړی دی. زه په دې باور یم چې پاکستان نه یوازې زموږ دوست نه و، بلکې زموږ د تاریخ دښمن ده. زموږ د ملت او حاکمیت یو اړخ ته، زموږ د تاریخ دښمن ده، ځکه زموږ هغه تاریخ چې موږ ورنه یادونه کوو، هغه لوی افغانستان ده، او پاکستان د دغه واحد جغرافیې پر سینه باندې پرنګیانو د یو استخباراتي او استعماري سازش پر اساس رامنځته کړی. جامع صاحب، بلې، په دا تېرو دوو کلونو کې که چیرې وکتل سي چې کله په افغانستان کې سیاسي تحولات راغلل، د نورو هیوادونو په پرتله د افغانستان اړیکې له پاکستان سره تر ټولو زیاتې ترینګلی شوې. او که وګورو افغانستان له ایران او پاکستان سره په پوله کې زیاتې جګړې کړي دي، بیا یې زیاتې هم له پاکستان سره کړي دي. څنګه دغه روال که د 15 اګست 2021 نه وګورئ تر دا اوسه پورې پاکستان سره د ورځې په تېرېدو سره د اړیکې بدې سولې، خرابې سولې؟ زه په دې باور یم نظر صاحب چې پاکستان اوسنی سیاست چې غوره کړی دا سنجیده ده، دا تحلیل شوی ده، دا د پاکستان د ګټو او د سیاست کې د پاکستان د بقا د نبض پر اساس ولاړ ده. که د دوی لومړی وزیر، که د دوی دفاع وزیر آصف خواجه آصف، که د دوی داخله وزیر رانا خان، که د دوی خارجه وزیر، او که د دوی د ملګرو ملتونو کې استازی د کابل لپاره ځانګړی سفیر او استازی، څرګندونې وګورئ، دوی کاملا د یوې واحدې متحدې ستراتیژۍ پر اساس خبرې کوي. او دغه ستراتیژۍ څو هدف لري. یو هدف یې دا ده چې پاکستان هغه تورچ پرې پورې ده چې د ترهګرۍ مرکز ده، د کرایي جګړو همکار و، د پاکستان سره د ټولو اسلام دښمنو او د سیمې د ثبات په جګړو کې همکارو، دغه کرایي جګړو او د دغه ترهګرۍ انځور غواړي پاکي. دویم هدف یې دا ده چې په افغانستان باندې د راشن له لارې د امریکا د پالیسۍ او د امریکا ستراتیژۍ سره همکاري وکړي، او په دې باندې ډالر واخلي، فرصت واخلي، او د امریکا ستراتیژیکه ملګرتیا جذب کړي.
که تاسو ګوري د اسلامي امارت سره د افغانستان له ملت سره د دوی د خرابو اړیکو پایله دا شوه چې امریکا د دوی امنیت خپل امنیت وګوري او د پاکستان په مورد باندې اندېښنه څرګنده کړي او د پاکستان امریکا ځانګړي سیاستوالو هیاتونه پاکستان ته راسي او په دغه مورد باندې د پاکستان هم کریډیټ واخلي هم مشروعیت واخلي هم امریکا ته لیږدي. درېیم هدف یې دا دی چې پاکستان غواړي د ډیورنډ د فرضي کرښې هغه لور ته پښتانه چې په یوې تاریخي داعیې کې له افغانستان سره ګډه خواخوږي لري زموږ د هویت او جغرافیې برخه ده زموږ د تاریخ یو لویه دا یې خواته ګرځي غواړي دغه خلک په د ترهګرۍ په نامو د افراطیت په نامو د پاکستان د جغرافیې د نخب په نامو وټاکوي شکنجه یې کړي حزب یې کړي د هغوی قوات تیوسي د هغوی منابع چور کړي هغوی له سیاست څخه منځوي کړي او په هغوی باندې پنجاب ته ژمن سیاستوال وټاکي. څلورم هدف یې دا دی چې پاکستان په دغه ډول باندې غواړي چې هغه فشارونه او بندیزونه چې په دوی ولو هغه راکم کړي لکه د فیصو نړیوال صندوق کې چې په دوی باندې فشار خلص کړي هغه حل کړي کومکونه جذب کړي. په عین حال کې پنځم هدف یې دا دی چې په کوردونه باندې د پاکستاني ملکي او اداره او د پاکستاني سیاسي او نظامي حکومتونه په ځانګړي نظامي او استخباراتي واکمن چې په پاکستان باندې حاکم دی او د پاکستان له ملت څخه یې د هغوی سرنوشت او زعامت ترلاسه دی غواړي هغوی د هغوی افکار له لوږې له ګرانۍ د دوی له فساد له بېعدالتۍ له دغو څخه یې غوا کړي او د افغانستان مزید قضیې د تروریزم قضیې او دا چې افغانستان چې موږ هلته له عامو پاکستانیانو سره په ځانګړي ډول له پښتنو او بلوڅانو سره تاریخي اړیکې لرو دغه اړیکې او رابطه هم خرابه کړي نو بنا پاکستان دغه سرچرۍ چې دوی غوره کړې ده دا سنجیده ده دا هدف محوره ده او په کامیاب کې روان دي. موږ ته په کار ده البته دا بیا وروسته ورته راسو چې موږ دا وپېژنو او په دې وړاندې خپل هغه د فشار مسایل خپل هغه څه چې موږ ته اقتدار او هویت راکوي په هغه باندې کار وکړو. ډېره زیاته مننه همان صاحب. په نوې څرګندونو کې د پاکستان لومړي وزیر وویل چې دوی له امریکا سره په ګډه په بهرني سیاست کې یو باثبات افغانستان غواړي او حتی د افغانستان ثبات دوی لومړیتوب ورکوي په خپل بهرني سیاست کې. دا څرګندونې دغه دریز څومره واقعیت لري؟ واقعا اسلام آباد غواړي چې د افغانستان ثبات ورته لومړیتوب ولري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نظر صاحب تاسو ته جامع استاد ته کوتکي صاحب ته تخنیکي همکاران ته او د تلویزیون اوریدونکو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. علیکم السلام. څنګه تاسو سوال وکړ نیازی صاحب د سوال جواب هم عین شاید تاسو. دنیا څو قطبی ته روانه ده. عمران خان زندان ته وګرځید، هغه مناسبات د افغانستان له امارت اسلامي حکومت سره ښه اړیکې درلودلې. اته هغه وخت کې ډیر زیات عمران خان لوګری کوله، بهرنیو چارو وزیر کوله چې افغانستان په رسمیت وپېژندل شي، د افغانستان پیسې خوش شي. هغه تندروي چې اوس روان ده د عمران خان په وخت کې هم نه وایي او موږ هغه وخت کې هیڅ باور په پاکستان په سیاستونو نه کول دی عمران خان په صدارت په وخت کې. کله چې عمران خان روسیې ته لاړ تاوتونه وسپارل د اوکراین د جګړې او یا هغه اقتصادي بندزونه چې په روسیې نه لګول شوي هغه کې عمران روسیې مستقل ملک هم زه د چا غلام نه یم، د چا خبره نه منم. چې بلاخره خلیزاد راغی د باجوا لوی درستیزو ویکته سره مکتوب ورته رسمي راوړ په نامه د افغانستان د خلکو راغی، ولې موضوع دې استقبال د عمران خان و. نوې اداره چې یا نوې حکومت د پاکستان څخه جوړ شو دا یو شکل د سپینه کودتا وسو پاکستان کې ای نظامیان لخوانه. اول باجوا تقاوت سب سو منیر راغی بالغ آیستا عمران خان ایسته سو. عمران خان بس زندانو ته ووته د شپږ زره ډالرو په سر باندې صدر زندان ته وګرځید. شپږ زره ډالرو په سر باندې کنی پاکستان تا دب له فساد نه جوړ شوی ده. عادي پولیس په شپږ زره کالدارو د ورځې قناعت نه لري. دا ټول ملت د افغانستان ته معلوم ده. په دې اکثریت موږ خلک هلته ځوان کې اوسه پورې هلته ځوان کې منظور دا ده چې اوس امریکا چې کوم حکومت ځان طرفدار کړ د پاکستان د آیندې د څو قطبي تللو ته غواړي چې دغه منځنۍ آسیا تهدید کړي په همدغه پاکستان په فوج باندې بلاوېګري بانجوي د افغانستان په ملت کې د افغانستان په خاوره کې حتی که متوجه شوي یاستئ یو متل ده وایي هره ټوکه کې یو څه حقیقت وجود لري. خو دوی ټوکه هم کوي دې کې حقیقت لري چې موږ کولی شو په افغانستان کې په منشور د ملل متحد په اساس باندې موږ کولی شو ترهګرو په ضد باندې افغانستان کې په لاس خلاص عملیات وکړو. دا څه معنی؟ یعنی دا په دې معنی چې جګړه رسو کله چې درېیمه جګړه شروع کیږي موږ به افغانستان د پښو لاندې کوو، موږ به ځو د تاجکستان په لور به حمله کوو، د روسیې په ضد باندې مرکزي آسیا باندې خو زموږ ګاونډي تاجکستان او ازبکستان هم ده. زه د نظامي لحاظ بورد نن دغه تبلیغات د افغانستان څخه پاک لدی دا شیان زه د څه فکر کوم
په دې چې ګوره نن اوسنۍ سلاګانې چې امریکایانو انګلیسانو جرمنانو فرانسویانو چې نن د اوکراین د ورکی اول د دوی خپل متخصصین او مشاورین د امریکا د ټولو ملکونو د روسیې په ضد جګړې کې جنگي جګړه کې نو صلاح هم دی غوې ده زه وایم دا جګړه نورم تود کیږي او نورم خطرناک حالت ته وځي او زه اته وایم ما په کلونو مخکې چې موږ درې جګړه قرار لرو اصل نړۍ ول نړۍ سرګي به پټي نه په دې خاطر پاکستان دا درې جګړه به د اوکراین جګړې نه پیلېږي هم دا سم مخته بزي زه سل په سل کې نو زه څه فکر کوم چې کله چې پاکستان کې قدرت اوسو دا او صدر ایستاسو نوې لودریسیز راغی نوې کابینه راغله اوس ماقت حکومت راغی ماقت حکومت یو څه مناسبات د افغانستان غل وزره کوي د نور رمضان تیز کاکړ کاکړ سه ځان نورم تیز د افغانستان پکلا تاسو وګورئ د ظلمونو ځانونو صاحب په جریان د هفته کې اسلام آباد کې ټول سندونه لري یو د سبزی مارکیټ کې افغانان کار کوي 700 افغانان په هجوم باندې نظامیان غونی ول زندانو ته واچول په کراچۍ کې پسند کې همدسه پېښور کې زوایما دا ټول بنای جویګانی دي اصلا امریکا ته وای امریکا او پاکستان پاکستان یو سیاست او غوړی باثبات افغانستان اوسه یعنی افغانستان کوم چې امریکا غوړی پاکستان غوړی د آینده جګړې په خاطر د امارات اسلامي باید من ومني په خیر اوسه نور هیڅ تر هغه موضوع نه ستاسو او تاسو د پاکستان بهرنی چارو وزیر د پاکستان لمړی وزیر د ملګرو ملتونو په مجمع کې راجګیږي او بیا وایي چې په افغانستان کې موږ د ثبات غوښتنه کوو بیا په افغانستان کې د نجونو او د ښځو د حقونو مسأله یادوي دا د افغانستان کورنۍ مسایل کې په افغانستان کې هر ډول حکومت ده څنګه پاکستان په هغه مجمع کې په نړیوال سټیج کې چې د افغانستان استازي هم نشته د افغانستان مسایل یادوي ولی خپل مسایل نه یادوي سره دوی ځان ته اجازه ورکوي چې د افغانستان استازیتوب اتاته وکړي بسم الله الرحمن الرحیم شغلی جامع صاحب ته شغلی امان صاحب ته تاسو ته سلامونه نیکیل وړاندې کوم علیکم السلام راځو د سوال برخه ته لکه څنګه چې موږ تاسو د افغانستان ټول اولسونه هم شاهد دي او نړیوال هم سکام بیا پوره 50 کاله تقریبا کیږي چې پاکستان د خپل هغه دوګانه سیاست څخه د خپل ملک د بقا لپاره د افغانستان په اړه باندې لاس نه دی اخیستی او نیم اخلي د پاکستان په شیخ په مولوی په وزیر اعظم په پلانی په پلانی د افغانستان هغه د افغانستان د ټولو اولسونو او د افغانستان د هر حکومت د هر نظام څخه می دغه هیله ده چې نور په دې باندې باور و نه کړي از موده دوباره از موده خطا است کله چې پیزامید د افغانستان په زړه کې کابل سرینا هوټل کې چای چشي دا د اوسنی حکومت اشتباه و کله چې بیا د ټي ټي پی او د پاکستان د نظامیانو جلسه په کابل انټر کانټینټل هوټل کې رابولي دریمته به دوی ته دا د اوسنی حکومت اشتباه و د اشتباه څه پایلې و او هله دغه پایلې دی ما وته ګورو د پاکستان سره بل مثال عمل کوم غواړو چې د پاکستان څخه ځان خلاص کو بل مثال عمل او د پاکستان څخه پټینګ غوښتنه چستا او یا کال لاندې باندې پکشي او یا کال ستاده پیدایشت کیږي ته نور نه اجازه لري او مطلقاً ته باید په نړیوال سټیج باندې د افغانستان په نمائندګۍ ستا سفیر او ستا هرڅوک نور و نه ژغیږي دوی ته موږ د امسایه په نظر وکتل د دوست په نظر مو وکتل د ورور په نامه مو ورته ویل دا زموږ اشتباه و دوویش ځلی شاغلی کرزی صاحب سفر وکي دا مهم اشتباه و دو درې واره شاغلی اشرف غنی سفر وکي دا مهم اشتباه و بیا چې دا راشدار ش ورسره ډیریج د پاکستان سره دا هم اشتباه ده پاکستان سره زما خپل نظر داده چې بل مثال عمل کور دی ودان کور می ودان کدی زما ګټه خوندې کړستا ګټه خوندې کوم کدی زما موټر بند کستا موټر بند او کدی زما سړی ازار کې ستا سړی ازاروم خپل د کونړ اوبر اگرځوم تا شل پوسټي اچولې زه باید یو سول شل پوسټي واچوم د پاکستان سره رڼې خبرې پر دې باندې موږ ډیر ژغېدلې موږ د پاکستان په کورنی سیاست کې د یو افغان پیسې باندې زه پخپله ځان تا نه ورکوم چې د پاکستان په کورنی سیاست کې وژغېږم هغه اعلی بلا به گردن مولا دای څوک دی چې زما په کورنی چارو کې ژغېږي دا زما زوف دی دا زما د حکومت زوفو
زوف دی بار بار وای که دیو ور خطا استلم نو ستا دی کور خراب سی که دی دوم ور خطا استم بیا دی ستا کور خراب سی که دی دریم ور خطا استم نو زما دی کور خراب سی زه څنګه بار بار د یوه ما د یوه غاره څه میمار چیچی د افغانستان مخکنی اسلامی امارات د مرحوم لوی ملا صاحب ملا محمد عمر مجاهد په وخت کې دا مار د کومې خواته ته راغلی امریکا د شپاړس زره کیلومتره څخه راله او که د جګمابات څخه راله که د سیند څخه راله که د پېښور څخه راله که د کوټې د هوایي میدانو موږ ولې د خپل ځان سره دغه سوچ نه کوو ولې نه لرو زه دی څه کوم ستا د داود خان پوج د مرحوم داود خان د پوج د افغانستان د هوایي قوې د افغانستان ثقیله قوه د افغانستان ټول د ملي اردو ټول مهمات چیرې دي اوس تا الفه لرې دا منصب ته وایي چیرې دي چا خرڅ کړه په کوم ملک کې دي ګوره راسئ دی سم حساب وکړو سم افغاني خپل دریز معلوم کو پاکستان ته نه اجازه ورکول شي چې پر بین المللي سټیجو باندې زما نمایندګي وکړي ته څوک یې چې زما نمایندګي کوي یو که دې بندر بند کړي خدای دې مې د ولږي مړ کړي بندر بند دا تورخم بند دا چمن بند دا غلام خان بند زه دې نرسم خپل مهاجرین دې راولم دی دې نری دا پاکستان ستا ټوله سرمایه هلته ده په افغان مهاجرینو 50% د پاکستان سرمایه ستا ده ستا د کډوالو په لاس کې ده ستا یو سرمایهدار دې دی راو یو سرمایدار دی په افغانستان ته راوګرځئ خو ټوله غریب غربه راګرځئ ولې زه خپل مهاجرین نه راولم یوه پوښتنه کوم په یوه کلمه کې راته ځواب کړئ دا چې دوستانه چلند ورسره ونکړو ځکه چې دوی دوستانه چلند نه کوي دا چې دومره نیمګړتیاوې تاسو یادې کړئ په یوه کلمه کې پاکستان یو دښمن ده په دې کې شک نشته وایسل یې مړه کړه لایې به دې نه بولې ستا څو حکومتونه پاکستان د پښو اچولې اوس ته بیا وایه وروره قربان دي سم دښمن و دښمن دی دښمن به پاتکیږي بس ور دی ودان او تاکسه په خیر اوسه جامع صاحب د پاکستان لمړی وزیر چې د دې هیواد اول درجه چارواکی دی د پیونړیوال سټیج کې د خبره کوي چې ټي ټي پی او داعش په افغانستان کې دی په افغانستان کې بریدونه پلانوي بیا راځي په پاکستان کې تل خپل بریدونه کوي دا څه پیغام لري نړیوال او تل ته ټول ناس د خبرې اوري او دا پیغام د دې خلینې راخستل کیږي آیا دا یو واقعیت دی آیا دا یو پلمه ده یا دا د یو پټ سیاست یو نه خبره چې پاکستان د افغانستان پر وړاندې مخته وړي ټول دوستان دلته اوتک صاحب او کله بن اوان صاحب واضح خبرې وکړي زما خبرې هم مخکې په همدې تړاو وي ستاسو د همدغه سوال په ځواب وي چې پاکستان چې هر څه وایي له لومړي وزیر د دفاع تر وزیر د کورنیو چارو تر وزیر د بهرنیو چارو وزیر او تر ځانګړو استازو دا د یوې مدونې تعریف شوې پالیسۍ پر اساس دي د هغه پالیسۍ په مورد ټول چې 15 اهداف دوی پکې ترلاسه کوي او ورته رسېدلي هم دي نو بنا پاکستان د خپلو ګټو د خپلو ملي امنیت د غوښتنو د خپل بقا د سیاست پر اساس باندې هغه دښمنه اسلام ضد ژبه چې کاروي په واضحت یې کاروي نه شرم کوي نه حیا کوي او د خپل حق بولي ټول تازه واقعیت واقعیت لري واقعیت بنه لري څنګه چې اسلامي مراد ته وایي خدا خو هیڅ واقعیت خو یا نغزو هم چې دا دښمني ده باندې سیاست کوي پرون در باندې نیمه نړۍ متحده کړه په یوه سړه جګړه کې راشن ترې واخیستل همې د افغانستان اردو ماته کړه د هغوی سلاوې هلته ورلې همې له نړۍ څخه هغه توپک توپانچې او سلاوې چې راکړلې هغه بهترینې دوی ګرځولې هغه دویم او دریم داسې چې د سپادې ورنه وي هغه د ورور وژنې لپاره افغانستان ته رالېږلې نو بحث دا ده چې پاکستان زموږ دښمن ده په دې کې هېڅ افغان تردید نه لري نه د اسلامي مرد مشرتابه تردید لري نه د افغانستان ملت تردید لري او دا تر ټولو غټه اجماع د افغانستان د نظام لپاره ده چې له دغه ملي اجماع له ظرفیت څخه چې دښمن درته پېژني او ملي او ولسي ملاتړ هم ته له دې څخه به استفاده وشي بنان د پاکستان په دې خبره کول چې په پلانکي سټیج کې خبره وکړه په کور خبره وکړه بهر خبره وکړه ملای خبره وکړه سمیل حق خبره وکړه مولانا فضل الرحمن خبره وکړه دا موږ ته سپینه ده موږ باید بار بار لکه څنګه چې او تک صاحب دا شونه دا ونه وکړه د اسلامي سنت پر اساس باید مسلمان باید دوه ځله یو غار څخه ونه چلسي موږ باید پاکستان
وپیژنو مطالعه کړو د بهرنیو چاپ وزارت کې په دې مرد باندې یو انسټیټیوټ موجود وي هغه به څېړنې وکړي که څنګه د پاکستان له ایجاد تر اوسه شپږ اویا کاله پاکستان تحلیل کړی ده د ملت پاکستان تحلیل کړی ضرور نه ده چې موږ هر یو بیل بیل تحلیل کړو د ملت د تحلیل پر اساس چې دا هیواد زموږ دښمن ده زموږ د ملي حاکمیت پر ضد دا جوړ شوی ده یو هغه هیواد هغه جغرافیا چې منصور صاحب ستاسو د حاکمیت او ګټو پر ضد ستاسو د ثبات او طبیعي جوړښت پر ضد جوړ شوی له سره خبر نشته بنان د افغانستان حکومت د بهرنیو چارو وزارت باید یو مسؤلیت ادا کړي واضحاً باید یا په پټه یا په واضحاً ووایي چې پاکستان نور حق نه لري چې د افغانستان په سر باندې خبره وکړي دا څو ورځې مخکې د ملګرو ملتونو د ناستې په حاشیه کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ویلي دي چې د افغانستان قضیه زموږ د بهرني سیاست یوه مهمه اجنډا ده یوه مهمه برخه ده چې موږ باید تعقیب کړو په دې مورد د بهرنیو چارو وزارت دلیل څه ده د دې تر څنګ زموږ د بهرنیو چارو وزارت او د اوسني حکومت له لکه نو وختونه ده چې کله دی وحید الله ل خپل زوی سره په درخان کې جاړي او جسد ورته پرودي او اجازه نه ورکوي نو لطفا د افغانستان بهرنیو چارو وزارت وایم چې پاکستان ته د مسلمان اورور ایواد خبره مکوي درېم خبر ده بشار الاسد دوا یو میاشت مخکې بشار الاسد په یو سری په امر کې خپل هغه اتباعو ته چې په ترکیه کې دي او له ترکیه سره تضادات و ورته شپږ میاشتې وخت لري چې له ترکیه څخه راسئ کرانه سئ بیا د سوریې طبیعت له تا څخه اخلو زموږ تر ټولو غټ غوښتنه دا ده چې د مهاجرینو چارو وزارت څخه د بهرنیو چارو وزارت څخه چې لطفاً افغان مهاجرین او کډوال له پاکستان څخه راولئ هر حکومت خصوصا ایران او پاکستان چې کله له موږ سره په یوه مسله کې جنجال سي همدغه مهاجرین د خوږ ګوتې په توګه زموږ د حاکمیت زموږ د مشروعیت زموږ د غیرت په ضد کار وي نو بینان که هر ډول کې کدلته خاورم سره خورو په دې وطن به وخورو له لوګي د مروسو له درد د مروسو ولې پنجاب ته د نوزو ول دوی د زمغ ناوي غانې په بندخانو کې نه چوي دوی د پتورخان کې مختص پکاوي نه کوي دوی د پسپین بولدا کې زمغ حرمت افغانیت نه ګوښي سلامات اوسې ډیر زیات من امان صاحب پاکستان څنګه دای شاري کوي چې موږ افغانستان ته زوالته په پوزي عملیات کوو او تبه ټي ټي پی په نه کوو په پولې کې دوی تاسیسات جوړوي بیا د تاسیسات د شخړو لامل کېږي یعنی دوی د زور ژبه د افغانستان پر وړاندې کاروي خپل هغه نظامي ځواک به هم سترګو تر اباسي چې موږ دومره قوت لرو په تاسو په هیواد کې سیاسي تحولات راغلي دي څه کړي امارات آیا افغانستان دومره نظامي ځواک دومره نظامي قوت په دا پوله کې پاکستان تر خودلی ده چې پاکستان هم داسې ثابته سي چې افغانان صحیح ده چې ډېر تحولات تجربه کړي دي خو بیا هم په کلکه دفاع کوي سي نظام طبي خبر ده چې هغه تخنیک څنګه پاکستان لري افغانستان اردو نه لري هغه نفوس نن یو ملیون اردو د پاکستان د منګ نه لرو یو خبر را په یاد شوله کله چې ایران ډیپلوماتان په مزار کې مړه شول د خپل پاسداران د ایران لخوا په قتل ورسې زمینه مساعد تجاوز په افغانستان باندې سل زره اردو د ایران راغله د اوله دوره د امارات اسلامي کې اما مشر ملانه بی بی سی پښتنه ته وکړله چې ملا صاحب تاسو به څنګه وکړئ ایران به افغانستان تجاوز کړي تاسو دفاع کولی سئ وایي موږ فعلاً ملا طالبان زموږ ولاړ دي څو موټرې په سرحد د ایران کې چې بیا درازي راتی سي اما ایران ته یو سوال دا ورکوم چې افغانستان خو نیولی به څه څلوېښت ساعت کې به یې ونیسئ دولس ساعت کې به یې ونیسئ د دې باندې فکر کړی چې بیرته څنګه ووځئ نو زه به دغه مرحوم مشر ملا خبره تکرار کړم چې پاکستان هم دې ته باید فکر وکړي چې را نه ووځي څنګه بیرته ووځي دا یوه دویمه خبر دا ده زه فکر نه کوم چې پاکستان دا جرأت وکړي یا ته دې اندازې لیونی ځان فکر وکړي زه بیا خبره خپل تکراروم دا چې په یاد ولرې که چېرته درېمې جګړې ته وځي نړۍ درېمې جګړې ته نړۍ وځي زر ته هم څه د امریکا متحدین په منطقه کې ازبکستان ده پاکستان ده بل هیڅوک نه دی ورسره نه ایران ده نه هند ده نه چین ده دا دوه ملکونه متحدین دي نن ورځ کې په خپا کې په پټه کې د امریکا سره متحدین دي درېمې جګړې کې نو په دې دلیل غواړي چې افغانستان باندې سیاسي او نظامي فشارونه راولي دا زما هغه ده برداشتونه دي د نړیوالو د جګړو نه د تاریخ نه په امارات اسلامي فشار راوړي چې باید لکه څنګه چې پاکستان واضح ګواښ کوي چې موږ او امریکا غواړو چې افغانستان په امن کې پاتې شي او امن ولري دلیل دا ده چې موږ سره متحد ست په امن کې که متحد نه سي نو څه به کوي هغه به بیا جنګي هغه به جنګي هغه به جګړه وي هغه نړیواله جګړه ده بیا نو هلته بیا نشمېږي درته دلته تنها افغانستان طرحه نه وي دلته به منځنۍ آسیا طرحه وي دلته به هند طرحه وي دلته به چین طرحه وي دلته به ایران طرحه وي دا بیا مهم نه ده نړیواله جګړه کې مشخص افغانستان
پاکستان او امریکا ته ډیر په واضح ډول دا ځواب ورکړي چې تاسو سره متحد نه یو، ثبات موږ پورې تړاو لري، زموږ حکومت موږ پورې تړاو لري، څه کوي پاکستان به راځي بیا په پوځي عملیات کې ډلې ټپلې به روزي، داعش به سپورت کوي، څه به کوي؟ نه دغه وخت دا وخت دوی نه لري او نړیوال نه زمان دوی دا وخت ورکوي. که چېرته درېیمه جګړه غیر درېیمه جګړې هیڅوک جرات د تجاوز په افغانستان نشي کولی، دا بل شی په یاد ولرئ. او ډلې ټپلې روزلو هم دا وخت ورته څوک نه ورکوي، او انشاءالله هغه اردو به چې د ډلو ټپلو مخه ونیوسي. افغانستان خلک نور جګړو نه خسته دي. که چېرته نړیوالو جګړې ته وځو، اوس غواړي چې تاوت د امارات اسلامي واخلي، د پاکستان په ذریعه باندې امریکا ته چې موږ په درېیمه جګړه کې چا سره نه یاستو، یا تا سره یاستو موږ تا سره غرض نه لرو، مخ هم درته نه نیسو. نو په دې دلیل باندې امارات اسلامي دریض معلوم د نړیوالو ته بهرنۍ سیاست دی چې موږ مستقل هیواد یاستو، موږ نه شرق پورې تړلې یاستو نه غرب پورې. افغانستان څنګه چې آزاد و آزاد به پاتې کیږي په منطقه کې. خو داسې افغانستان به هیڅکله پاکستان نه غواړي. نه، یو موضوع د پاکستان زما سوال دی، نظامي لنډ زما به واخلو بیرته به راوګرځو. عزتمندو لیدونکو، لنډ د عمل رول د مې وروسته تودې خبرې دوام لري. تاسو خبرو ته بیا هم خراغلاست مهرباني مون سب خبرې مو پاتې نو خبره دا ده چې پاکستان په دې متقید د امریکا په دې متقنه ده، ګاونډیان په دې متقنه دي چې افغانستان کې نه داعش ډلسته او نه د ټي ټي پی ګروپونه دلسته دي. خو پاکستان د باور ته نه درته نه هغه دی وایي، هغه دی وایي دوی کوم نه کې نه نه ګوره، دوه افغان وستل زندان مړ کړل، لاروی مړ کړو، دا دوه افغان موږ په هغه کې درګریونه، او دلته 25 د پاکستاني په نامه د داعش ګرځي، د پاکستان پاسپورتونه په جب کې په زندانو کې پراته دي. موږ ولې په پاکستان په دولت ادانه کو، ولې د موږ حکومت ادا پینې کې ستاده راغري؟ دا خو یو شخصي موضوع ده، خپل بی کفایتي و وردی خاطر اچي هم دسیو هم دسه ده. او کوم په یاد دي وزیر دفاع مولوی صاحب یعقوب ویلې څه هغه افغان چې بیرون جګړه کوي هغه نه جهاد ده او آرامه دغه جګړه هغه خپل شخصي کار ده. نامون صاحب په خیر اوسې. او تک صاحب، یو مسله چې ډېر زیات مطرح شوې ده، پاکستان هم ډېر زیاتې داوی کوي په همدې تړاو، هغه دا ده چې واقعا ټي ټي پی په افغانستان کې شته. البته یو مسله په دې قضیه کې راځي، دا چې د 13 کلو کې طالبان چیرته خو معمولا کله پاکستان ته تلل، هلته به وو، هلته یو نږدې والی لغه ایدیولوژي پلول، جهادي پلول، ټي ټي پی سره درلودل. نن چې ټي ټي پی هلته مبارزه کوي، کار اهداف لري، که چیرې افغان طالبان مرسته غواړي دوی د مرستې ورته جوړوي. مطلب مې واخیستی مهرباني. ما مخکې تا ته وویل په خپلو خبرو کې د پاکستان سره بالمثل چلند په هر بخش کې. سړی چې په مځکه کې غنم وکري، حاصل یې څه شی ریبي تا ته وایه؟ غنم. بل او که اغزي وکري، اغزي به اغزي څه چې کري هغه به ریبي. د پټول د 40 کالو کې کمل وبو وکړ د افغانستان سره. خدای دې نه کوي په افغانستان کې ټي ټي پی نست، موږ یې ګر سره نه پیژنو. ته پوهېږه خپل ټي ټي پی دی پوهېږه. بس د افغانستان د اولس، د افغانستان د حکومت امدا شوار دی، نور ضرورت نسته چې دا وڅېړل شي. بس عقلان را وای اشاره په افغانستان کې نه ټي ټي پی ستا، نه داعش ته سر دی قربان سم. ته پوهېږه خپل دی پی پویږي، خپل دی ټی پویږي، خپل دی داعش پویږي. دلته نسته دا د افغانستان د اولسونو هم دا شعار دی، او شکر الحمدلله د افغانستان د حکومت هم دا شعار دی. اوس راځو خلاصون ته. د افغانستان خلک باید څنګه د دې هغه د کرونا مرض لا هم شو، هغه په 3 کاله کې، یعنی دا د کینسر نه جوړی ده، د کینسر نه جوړی یا د سرطان نه جوړی څخه د افغانستان اولس او د افغانستان حکومت څنګه ځان وژغوري؟ څونه چې ژر کیږي، زه سبا ان شاء الله ورځم وزیر صاحب د ماجرینو ته، او کدا دواړه شاغلي دوستان را سره و، دوی ته ټلیفون کوم، ورزو یو څو کسان ورزو. څونه چې ژر کیږي د یونیسیار سره باید خبرې وسی، د جهانی بانک سره خبرې وسی، د هغه خارجي موسساتو سره خبرې وسی چې د افغان کډوالو په باره کې پانګونه کوي. دا اوس ته خبرې د میاشتې 2 میلیونه ډالر د افغان په نوم، د افغان کډوالو په نامه باندې پاکستان ګورمنټ ته ورکوي. دا اوس ته خبرې مکتبو ته د افغانستان څو پیسې ورکوي، څوک یې ورکوي؟ او
بدبختانه چې پاکستان د 6 کال څخه په پاکستان کې چې څونه افغان مکتبونه دي چې دوی سکول ورته وایي پښتو مزامین یې جنې قید کړه خپل ژبه یې جنې قید کړه او اردو یې په لاس ورته ورکړه معلمان ته ویل که دغه سبق وایه وی وایه تنخوا دې شته که نه یې ځپه مخه دې شه پند د یونیسیار دی د یو این یې ورکوي اوس باید زموږ د بهرنیو چارو وزارت د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت شپه او ورځ خصوصا دا د کډوالو وزارت شپه او ورځ 24 ساعته باید کار وکړي که 24 ساعته نه وي خوب دي 6 ساعته وکړي 18 ساعته باید کار وکړي په هر ولایت کې بیکرو بایر مځکې لرو په تیرو جمهوري حکومتونو کې د کرزي صاحب د وخته څه زما په یاد دي تر دا پرونه پورې په مختلفو ولایتو کې شارکونه تصویب سوي دي شارکونه نقشه سوي دي شارکونه جوړ سوي دي بعضو غلو نمرې اخیستې دي مهاجر ته نه دي رسېدلي دا اوس باید پر شارکو باندې کار شروع سي او شارکونه ژر تر ژره افغانانو مهاجرینو ته که د ایران راځي رسمن اعلان باید ورته وسي او خصوصا د پاکستان کډوالو ته چې خپله سرپناه ورکي او یوه نمره مځکه په هغه شارګوټي کې ورکي د خارجي موسساتو سره کومک کوونکو موسساتو سره د عربي اماراتو سره خبرې وسي چې د کډوالو سره کومکونه وسي او دوی ته ځایونه جوړ سي د مکتب او د مدرسې د مسجد غم یې وخوړل سي دی ستا غریب مهاجر راکډه کوي دی ستا سرمایهدار مهاجر نه راکډه کوي دی بولډن مارکیټ چې هلته ټول دا دوی کپړې ورته وایي موږ ټوکر ورته وایي ټول د کپړې کاروبار د افغان مهاجرینو په لاس کې دی ټول ترانسپورت د افغان مهاجرینو په لاس کې دی اکثریت د سونا چې دی سونا ورته وایي ما او تا طلا یا زر ورته وایي دا د افغان کډوالو په لاس کې دی د قالینو کاروبار د افغان کډوالو په لاس کې دی د ده ټوله لنده میوه ټول کاروباریان افغان کډوال دي په میلیاردو کلدار یې هلته لري ولې هغه کډوال نه ربی هغوی هم باید راشي زه اوس بل خاص مې څه شی دی هغه څوک چې دا قدر پرینه تریخی ولري از مور سرای متل کوو افغان وایوره چې په اسلام آباد کې افغان وایوره چې په کراچی کې تا ته دا د مړو سترګو خواړه څنګه خوند درکوي تا نه هم درکوم پیغور هم درکوم دلته ما و تا خوند کوو په دې در په دره وطن کې راسه دا وطن مور ده چې خدمت ورته وکړو که چا په ولایت کې مځکه نه درته نه درکوله زه درته اعلان کوم عزیزه والله بلا چې تا ته مې خیمه نه یي درولې په دولتي مځکه کې رښتیا هم دغه ولایت ته څه نه درڅه راځم راسه مهرباني وکړه ولې ماته بدي جوړه ولې ماته بدبختي جوړه ول کوټکوټ دلته لرې هګۍ چیرې اچوې مه کوه دا کار تا ته به حکومت مځکې لرې دا د مځکې حاصلات ته پاکستان ته ولې وړې که زه د دې حکومت یو غړی سم او دغه صلاحیت راکړې په درې میاشت کې زه لیکلي درکوم د افغانستان ټول اولس ته لیکلي ورکوم زه په مهاجرینو کې ډېر کاري تجربه لرم او کار مې کړی دی په درې میاشتو کې بې سرپناه مهاجر که ما څخه پاتې سو په افغانستان کې و مکمل صلاحیت یوویشت نفره مې زما کول دی زما پامیل دی دا ټول زندانونو کې واچوي دغه شیخ صاحب ایبت الله شیخ صاحب ایبت الله ولې کار نه کوي کډوالو ته خلیفه صاحب ولې کار نه کوي کډوالو ته د بهر د مهاجرینو چارو وزارت امارات اقدامات ورزو او تاکسه په خیر سیم اوس به د امارات اقدامات ورزو چې څه ډول سیاستونه دي په پاکستان پر وړاندې یو د قلعه بل وخت درڅ غواړم په دې هغه په دې خاطر د جامع صاحب څه او د محترم ورور څخه په بخښین سره ما ته چې د حالات معلوم دي زه په مهاجرینو کې یو سازمان مو جوړ کړی دی په پاکستان کې هم ما کډوالو ته کار کړی دی او په افغانستان کې مې هم کډوالو ته کار کړی دی زما د کډوالو څخه باید څوک سیاسي دکان جوړ نه کړي اجازه ورنکو هر څه په دې ملک کې لرو وربسو سرکښېبونو د افغان کډوالو لپاره باید زمينه برابر شي د برته واپس شي خدای دې لنه او تاکسب جامع صاحب دا مهمه ده چې امارات په تیرو دوو کلونو کې څه ډول سیاست د پاکستان پر وړاندې مخته بوولی ده آیا دا سیاست دوستي د مجبوریت له مخې ده که نه د ګټو پر بنسټ واقعا سیاست یې مخته وړی ده نیمګړتیاوې په کې کومې وي دا تریخ واقع ده چې موږ مجبوریتونه لرو او څوک وایي چې یو متل هم په دې موجود ده خو هغه د ویلو بشر نه وي نو اسلامي عبارت مجبوریتونه بلري مشکلات بلري او مجبوریتونه څه مجبوریتونه شته افغانستان عملا له نړۍ سره د نړۍ په تحریم کې شولی ده بله په انزوا کې شولی ده لموږ سره ټول خلک سیاست کوي پاکستان هم زموږ په بده ورځ باندې سیاست کوي او دا ښکاره مسله ده زما غوښتنه دا ده چې پاکستان زموږ دښمن دی غواړي پر موږ سیاست وکړي ایران بل موږ سره سیاست کوي خپل ګټې بلی هر یو د خپل ملي امنیت د ګټو پر اساس باندې په بهرني سیاست کې عمل کوي
امارات سیاست اصولی ده خو پای نه حال کې باید شمیر عملی ګامونه هم واخلي لکه څنګه چې موږ مخکې یادونه وکړه چې باید پاکستان مورد باندې بهرنیو چارو وزارت خپل مسؤلیت ادا کړي چې په بعضو مسلو کې نه ادا کړي. د دې ترڅنګ د افغانستان د حکومت دا مسؤلیت چې افغانستان که په هر ډول وي نیازی سه باید له انزوا څخه راوځي په هر ډول که موږ د زهر او غړپ هم چکو افغانستان باید له انزوا څخه راوځي. موږ باید له نور نړۍ سره سیالي مقتدري د افغان ګټو پر اساس اړیکې ولرو او دغه له انزوا څخه راوتل دا د پاکستان د خوږ ګوتې له سیاست څخه راوتل دا د نورو د فشار او باجګري له سیاست څخه راوتل یوازنۍ لاره دا ده چې د افغانستان اسلامي مات باید کودنه ملي جماعت سیاسي جماعت ولسي جماعت او په یو ټغر باندې د ټولو افغانانو راټولېدو ته کار وکړي. جامع صاحب یو مهمه خبره دا ده چې یو ځل چې پاکستان کې اوربان وشو هغه د افغان طالبانو په منځګړیتوب د ټي ټي پي او د پاکستان ترمنځ وشو. دا مسله واضح ده ټولو ته ښکاره ده. افغان طالبان اسلامي امارات چې نفوذ کړی البته لږ نه چې په کرات ویل شوي چې منفي ګټه نه اخلي په دې سیاست کې باید څه ډول ولوبېږي امارات د دې ټي ټي پي او د دې د پاکستان حکومت په منځ کې څه ډول امارات توبېدلی دی او څه ډول باید ولوبېږي؟ اول ځل مذاکرات هم اشتباه وشو اوسو کابل کې په لوی لاس باندې پاکستان ته یو سرنخ په لاس ورکړو. بیگونا ولسی عام وګړي وزیرستانیان چې د پاکستان د جبر د ظلم د وحشت له عملیاتو څخه پکتیا خوست راغلي او بیا حکومت د افغانستان بلې منطقې ته بوتلو دا هم اشتباه وه. بیا باید د اوربان د خبرو لپاره څه کارونه کوي امارات؟ د ټي ټي پي چې د یوه پاکستاني پدیده ده د پاکستان د حکومت د جبر ظلم پیراونیت اسرائیلیت پر ضد راولاړ شوی ده. د پی ټي ټي پي دیوال کورې ورڅخه اخیستی ده سیاست ورڅخه اخیستی ده د هغوی ماشینري ورڅخه اخیستی ده د هغوی معدنیات ورڅخه چوروي. ټي ټي پي د دغه جبر پر وړاندې یو عکس العمل چې پاکستان باید په کوردن نه د مذاکراتو له لارې د ډیالوګ له لارې او د انساني سیاست له لارې مهار کړي. په عین حال کې نه ټي ټي پي منظور پښتین په سره کې ورته ناست ورته وایي چې لس زره پښتانه دي راوړو کړي د هغوی سره د حساب ورو کړي له بلوچانو سره له سندیانو سره حتی په پنجاب کې هغه څوک چې د پنجاب د جبر او غدر تر خلاف دي د هغوی پر وړاندې یوه خبره بلنګ کوم. پاکستان هیڅکله له افغانستان سره مخامخ جګړه نشي کولی. پاکستان د مخامخ جګړو په تاریخ جنرال صاحب شاهد ده چې ټولې جګړې د پاکستان اردو بایللې دي. پاکستان یوازې ډار لري نه شي کولی ځکه هلته واحده جغرافیه نهشته هلته مقدس ارمان نهشته. ولې پاکستان د غدر په سیاست کې پاکستان په سیاسي لوبو کې پاکستان په استخباراتي جګړو کې موږ ته هم درد رسولی دی هند ته هم نقصان رسولی دی بنګلادیش هم په بده ورځ کې نولی اسلام او انسانیت ته یې تاوان رسولی دی. بنان د پاکستان د سیاست او استخباراتي لوبو پر وړاندې باید موږ هوښیار اوسېږو. د ټولو استخباراتي لوبو که پاکستان ده که ایران ده که هر هېواد ده یوازنۍ حل لاره یې دا ده چې نیازی صاحب موږ باید په کوردنه باندې الله ورته راځو. جامع صاحب کورد ودان امان صاحب له پوځي پلوه اسلامي امارات په دا تېرو دوو کلونو کې د پاکستان پر وړاندې څه ډول یو سیاست په پوله کې د نظامي اقداماتو له پلوه پر مخې وړی ده؟ آیا په خپل نظامي وړتیاوې دومره کار کړی ده چې که چېرې په پوله کې له پاکستان سره داسې اقدامات کېږي باید څه وي؟ هو د امارات اسلامي سرحدي ځواکونه ابتدا کې ټول نړیوالو او موږ کور دننه بعض دوستانو انتقادونه کوو چې موږ سرحدیان مسلکي نه دي. اما نن الحمدلله دوه کاله پوره سو دوی کافي تجربه د سرحداتو اخیستې ده. موږ ایران سره مو قتل د دوی جرأت د افغانانو عسکرو او د پاکستان سره هم څو جګړو کې ترخه موضوع کې دا اوسنۍ څه وسو ده یو موږ خپل خاوره کې پوسټ جوړ دوی په موږ ډزې وکړلې خی په ترتیب هغه ته به نه ځو. هغه مستقیم جګړه څنګه چې استاد وویلې ما موږ لیدلی دا امکان نه لري او هغه کې یو شی درته وایم چې نفر چې ایمان ونه لري په خپل نفس باندې حاکمیت ونه لري هغه نه هیڅ شی نه جوړیږي. هغه بهر مقام هر څومره زور قوت لري ګوري په شل کلو کې په نړۍ په سطح ابر قدرتونه راغلل ته وجنګېدل که نه اما دغه ملت طاقت راوړ او په کومه صبر او سیله او په جرأت باندې شل کاله په ځان تیر کړل. د مور بمونه دلته استعمال سو ګوري سوریه کې جنگ وسو مور بم استعمال نسو عراق کې جنگ وسو د همدې امریکا همدې متحدینو سره د مور بم استعمال نسو همدا اوس اوکراین کې عملاً جګړه روانه ده د مور بم استعمال نسو اما دلته شپه ورځ بی پیلوټ تیارې بمبار کوو شپه ورځ چاپې وې شپه ورځ ماینونه وو شپه ورځ راکټونه وو یعنی تماګه راکټو باندې موږ وشتلو د خلیج نه اما دا ملت سر ټیټ نه کوړته ګوره دا ملت بل رقم ملت ده. موږ په خپل قدر نه پوهېږو په خپل زور نه پوهېږو په خپل عناناتو نه پوهېږو په خپل ایمانداري موږ نه پوهېږو. بدبختي زموږ دغسې یو تعداد
یا ناراض او خیم یا و خرڅوي کسان او خیم یا خوش خدمتګان چې اصلا دې وطن ځان نه بولی دغه وطن همیش د چالش سره مخ کړی ده کني افغانستان خلق په تاریخ کې نوم درلود اوس هم شاله لري جغرافیه موږ په لاساتي ز باور او پاکستان هم څزور مور په موږ نه رسیدي هم شاله په پیاده جګړو یو دوه مسلې زما تر کومه مثلا یو مسله چې افغانستان پر وړاندې غلې ده او ضعیفه ده ناتوانه ده دا به پیلوټ الوتکې د پاکستان له خاورې دازي افغانستان کې نوځي استخباراتي څار کوي حتی کتر گزاره پورې هم مختلف شي افغانان پر وړاندې څه نشي کولی دا یو واضح واقعیت تر اوسه دومره وخت په امارات کې هم نشته له پوزي په لور بل د غومره زینې پرمختګونه چې پاکستان په دتی روشلو کولونو کې ډیوران کرخه په ګډو کې کړی دا افغانستان خاورې ته دننه شوای ده چې د سویل کې 40 کیلومتر راغلي دا به د امارات پرته واخلي باید موږ پوسټ بیرته ټول کې باید په تاسیساتو بیرته بریدو کې اختار ورکړو ته چې وزل د ساحوتونه نه پاکستان داخل د خاورې نه د سوای ته سوای بیرته شاته سوای ده ډیوران کرخه معلومه ده په ریګه ستاد په یوټیوب کې مستاد او په ځانی کارت کې مستاد خاطر معلوم ده اغه له څوک مخته نه درغلی هو زیو اشتبال لرم د ایران سره ترکمنستان سره دا منطقه به چکسی پاکستان سره اته شوش نه رو پاکستان مخته نه درغله سر دغه جالبه که څه مخته راغله دا اغه فکر کوم چې امارات تامي په ابتدا کې دوی هغه پوسټ خراب کړل او شاته لاړل بل موضوع راغله مده د ټي ټي پی د پاکستان زر ته وایم چې باور کوي نه کوي څه اوس خو نسته نسته د جمهوریت وخت په افغانستان کې آزاد ګرځل ټي ټي پی وځ د پاکستان خپل دښمن چیرته باید ولټي زه د پاکستان د استخبارات نو سوال کوم د طالب سره تا کوم وخت هغه لیدل متحد ټي ټي پی د جهاد په دوران کې ماته دی وایي بیا هم راګرځو امن سره بخیر سلام سره جزیا ته منه او تاکسي امارات سره ول چلان کړی د پاکستان سره هغه رقم چې خلک غواړي د خلکو اساساتو ته پکتو د پاکستان د کلونو سیاستو ته پکتو اگر کوم چلند کړی دا مګر کوم مخته تللی د امارات دلته په دې شک نسته چې زموږ اوسنۍ حکومت نوی حکومت دی دا لکه ماشوم چې قدمونه اخلي بیا موږ پای پای ورته وای پای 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 راځه یعنی په هغه ردیف کې دی اوس د افغانستان اوسنۍ حکومت کچیر موږ تاسو وګورو د نورو وختونو سره مقایسه کوو د سرحدونو ډیر ټینګ سوی دی اوسنۍ حکومت د افغانستان اسلامي امارات ماوتای شهیدان نو یو چې بیا راکټونه پر بار بار په میاشت کې یو ور دوه ور زموږ په سرحدي ولسوالۍ یا ولایت باندې توغندی د پاکستان څخه شاتیږي او یا راکټونه شاتیږي بل مثال جواب ورکول سوی دی په سرحداتو کې اته تر دې راده د شمولزو په ولسوالۍ یعنی د زابل اړوان ډیر تقریبا د افغانستان سرحدي قواو هرڅه کړی دی په مختلفو ځایو کې کړی دی ابل ورځ تاسو موږ تاسو ټول شهیدان وستو چې په لړ کې تقریبا لس ورځې تورخم دروازه هم بند کړله خو موږ باید نور هم کار وکړو دا کار کفایت نه کوي موږ دا ډیورن اصلا موږ حساب الته دی دا ډیورن میروس نه چا منلې دی نه منو موږ به پر پراتک باندې خبري سره کوو دا وخت پات دی وخت لرو ان شاء الله او داز مش خاوره و زمش خاوره ده زمش خاوره بو وسیږي ان شاء الله ډیر ژر اوس موږ ته مهم کار اړین دی حکومت په خپل کور کې باید ژر تر ژره موږ د اولس د پاره دروازه خلاصه او د اولس د رغ مطابق په اسلامي شریعت سنبال حکومت په چوکاټ کې دا باید جوړ سي موږ خپل په کور دننه کې مضبوط سو موږ د کډوالۍ څخه نور خلاصو د پاکستان او د ایران څخه زموږ کډوال راسي دل تکشيني مستقیما د نړیوالو سره د خیریه بنسټونو سره خبره وسي د خیریه مؤسساتو سره وسي او په کور دننه د افغانستان دغه ماجر د اوس ما بلنم ورکړه څه قارم سولم ورته سیده اکثره نیم 50% یې پویږي او 50% دای په کښې کېدي وایي زه ګر سره افغان یم تا دې خدای ګر سره نه راولي افغانستان دې خدای په تا ډکیم نه په تا دې خدای ابادیم نه دا ماته وایي وایي زه ورسم زما لورکۍ هلته تعلیم کوي خو دروازه دې بنده کړې ده تا خو د تعلیم دروازه بنده کړې ده تا خو د پوهنتون دروازه پبنده کړې ده خبره دا ده دلته باید زموږ حکومت ځان جوړ کړي حکومت لکه څنګه چې لازمه ده دا ولس ولس موږ ناری وی از برای خدا دوه کاله تیر شو ناری د ولس وو هیڅوک یې ژغ نه اوري ولی مسله چیرې ده اوس خپل کې سره ناست یو
نه خارجی شته، نه بل شته، نه بل شته، نه د خارج نماینده شته، نه بل ټول افغان اولس ناست دی. دا بار بار زموږ غوښتنه ده پر حکومت غږ کوو چې د لویې جرګې له طریقه څخه پر یو غټ ملي میکانیزم باندې کار وسي. یو بل نوم، هر نوم که انشاءالله څوک نه دي ورسره ټکر، څنګه کولای سو چې موږ خپل یو قانوني حکومت ته ولاړ شو، یو اساسي قانون ولرو؟ په اساسي قانون کې ټول اتباع او حقوق هلته خوندي پاته کیږي. پاکستان، ایران، دغسې لري نور هیوادونه بیا د دې جرأت نه کوي. اوس خو ستا د خالیګا څخه دوی خپله استفاده او ګټه پورته کوي چې کله کله پر موږ باندې نه وکړي. اوتک صاحب، امان صاحب، جامع صاحب، یوه پوښتنه مطرح کوم په امید توګه ستاسو نظر په جنبندي کې راخلمه. که چیرې تاریخ ته ورسو، ښه، که د پاکستان او د افغانستان دښمني راواخلو، خو په پاکستان کې حکومتونه پاتې شوي دي، نظامونه پکې پاتې شوي دي، حکومتونو پکې سقوط کړی. په افغانستان کې په تېرو څلوېښتو کلونو کې پر له پسې حکومتونو سقوط کړی، نظامونه مسلسل سقوط کړي، هر څه له صفر نه بېرته شروع شوي. له دغه نه باید څه درس واخیستل شي؟ مهرباني. پاکستان کې حکومت شته، ملت نشته. نو که حکومت سقوط وکړو، استبلیشمنټ هم نشته، خلاص. په افغانستان کې حکومتونه مات شوي دي زموږ د بدبختۍ او نسنجیدګۍ له وجې، ولې ملت نشته؟ ځکه هم تاریخ هم لرو. زه په دې باور یم چې موږ که ځان وپېژنو، موږ که اتحاد ته کار وکړو، موږ که خپل لومړیتوبونو ته کار وکړو، یعنی اسلامي عمارت، اسلامي حکومت ته، افغاني حکومت ته، ملي حکومت ته، ټول مشروعیتونه لري. خو په دې نظام کې باید د ولس ونډه معلومه سي. هیڅوک د اوسني نظام بدیل نه غواړي، او الحمدلله په افغانستان کې نور د حکومتونو د تکفیر باب او دروازه وتړله سوه. خو هغه مسایل چې موږ اتحاد ته بیایي، هغه مسایل چې زموږ اقتدار ته مشروعیت ورکوي، هغه مسایل چې زموږ ملي برم ځواک منوي، هغه ملت زما غوښتنه په یوه خبره کې دا ده چې د ملت ټول اساسي حقونه چې یو جای شوي دي، خیر وسي، ډېره مننه. او دا ستاسې نظام دي تلپاتې والي سبب کېږي. ولې هغه مسایل که هغه د افغان لور د تعلیم باسته، که هغه د افغان لور پوهنتون ته د تګ باسته، که هغه د افغان ښځې د کار باسته، که هغه په کابینه کې تغیر باسته، که هغه د اساسي قانون باسته، که هغه د عنعنوي دودیزي او د اساسي قانون د لویې جرګې راغوښتل ده، که هغه کار اهلي کار ته سپارل ده، که هغه سیاسي فضا خلاصول ده، دغه هغه مسایل دي چې موږ افغانان په یو کور کې په یو ټغره ټولوي. له دښمن څخه هغه افغانان چې دښمن ونه استفاده کوي، چې هغه وایي چې ما ته خو سیاسي ازادۍ پالې اجازه نه ورکوي، دته ستا د سیاسي پالې اجازه ورکړې وي، نو دښمن به ستا په کور کې کورګینه جوړوي. بنا راځئ د واحد او متحد افغانستان لپاره د ملت را متحد کو، کار وکړو، او داسې اصلاحات راولو چې افغانستان کې اوسنی امن او اقتدار بیا ونه ننګول شي. زه لنډ وایم، زما وړاندیز امارت اسلامي ته دا ده چې همدغه خپل سیاست دریز دی ونیسي، مستقل، آزاد، بې طرف، نه د شرق نه د غرب. امیدوارم چې ځان چین سره اقتصادي لحاظه نږدې کړي، د نظامي لحاظه خپل محصلین واسطه روسیې ته، روسان سره د ځان نږدې کړي، د تخنیک د نوي صلاح چې د موږ د هوا مخه ونیسو او د مځکې بشپړتیا دفاع وکولی سو. دا حق باید موږ ته راکول سي، او دا حق دی چې موږ لرو. او بس نور دوستان په پوځي اقدامات باید وکړي امارات له پاکستان سره په ځانګړي توګه. پاکستان زه بیا وایم چې پاکستان موږ نه پېژنم شخصا. زه موږ سره دښمني د امریکا او د انګلیس ده، او د پاکستان کوم ملتونه مثال ته پراته دي، هغه لکه موږ ورونه څلوېښت میلیونه پښتانه هلته پراته دي، هغه موږ ورونه دي. هغوی باندې هیڅ وخت موږ نه غواړو چې ظلم وسي، او هیڅ وخت نه غواړو. پنجاب ته وایم چې هغه هغو نه چاپېړه موږ وهه څه په ځان د آینده کې پیرزوینه ولري. کور دې ودانه مو څه اوتک صاحب مهرباني هماغه پوښتنه. موږ بار بار پر حکومت، پر خپل حکومت باندې غږ کړی دی چې لنډه یې کړو. د جامع صاحب خبرې زما نور ضرورت نشته. دا د افغانستان د شپېته میلیونه انسانانو غوښتنه وه، غوښتنه ده، غوښتنه به وي. که حکومت غواړي چې حکومت جوړ کړم، مضبوط یې کړم، بیا د بهرنیانو سره سیالي وکړو. د جامع صاحب خبره دا د شپېته میلیونه افغان اولس ښځې او نر غوښتنه ده، بس خلاص. بیا به انشاءالله موږ د هرې بلا څخه خلاصېږو. نور خبرو ته ضرورت هم او که چېرې دغه اقدامات ونه کړو اوتک صاحب، در پدریو خواته روان یو، د خرابیو خواته روان یو. جامع صاحب مهرباني وسئ، خبرې ډېر پلان لري. جدرا صاحب په درناوي باندې، چون د دوی مسلک د نظامي، هیڅ وخت کې د افغانستان حکومت نه روسیې ته، نه پاکستان ته، نه ایران ته، د سیمې هیڅ هیواد ته دي نظامي خلک او متخصص کدرونه دي زده کړو لپاره نه لیږي. دا څخه موږ ډېره بده تجربه لرو.
ودی لیگ اروپا ته دی ولی امریکا ته دی ولی روسی ایران پاکستان ته نه نلی ولی د سره پر مغ د ظاهر خان اردو ولی د چ څنګه سیاسي سو او څنګه ظاهر خان باندې داوود خان کو د تا مجبور کو په داوود خان باندې دوی کو د تا کو اشم منوال چا مل کو اسلامي نهضت چا وټه کول دا ډیره تاریخي درس ده مغ به روسی ته ایران ته پاکستان ته دلته استراتیژیک کوم کلری پاکستان ستراتیژیک کوم کلری ایران ستراتیژیک کوم کلری روسان ستراتیژیک کوم کلری دا ستراتیژیک کوم کی وادونه ته باید هیڅ څوک نه لګو البته دا د ماده او ځوان په توګه باندې تاریخ څخه یو درس ده نور هر یو ته د ولار سی او علوم دی راوړي دا زیاته مننه په خیر روس ټکنیک نه بل سلام په خیر اوسه د سیاسي چارو افغان شوم کنه جبلا جامع صاحب په وزي او سیاسي شنو کې کامران امان صاحب او د سیاسي چارو افغان شنو کې حمید الله او تاکسي په خیر سلامات اوسې او عزت مندو لیدونکو ساسو ملتیا څخه هم یو نړۍ مننه تربیه تو دوه خبرو د خدای پامان